شیخ زکریا رحمه الله فضائل حج کی یو واقع ذکر کړی دا د عبد الله بن مبارک رحمه الله د لوی محدث تیر شوی دی وې دی یو وار د حج په سفر باندې روان دی حج کی ځان سره د حج څومره زاد راه دا څومره خرچه لګي هغه ټول ځان سره اغستې دا چې کله د کوره بهر اوتو داسې روان دی سفر کې لارې کې ګوري او دوه ماشومان یې وکتل هغه ماشومان یو ډیران ته لاړل یو ګندګیو ته لاړلو او هغې سره یو تیلی ده هغه ډیران ته لاړ شي او په هغه ډیران کې څو مردار روان یو هغه تیلی کې واچي او ځان سره روان شي چې کله عبدالله بن مبارک هغه ماشومان وکتل چې دی خو دې ډیران ته لاړلې او بیا یې څه مردار راواغستل او تیلی کې واچوله دی هغه ماشومان ساري چې دا ماشومان څه کوي هغې داسې روان شو دی ورپسې روان دی پوره مزل یې وکړو داسې یو کور راغی دغه ماشومان هغې کور ته ننووتل دی لاړ د هغې کور دروازه یې وټکوله یو زنانا هغې آواز وکړو دی ورته وایي وې خورې ته پوس د ناکامه دا ماشومان څوک وو هغه ورته وایي وې دا زما بچي وو وی خا وی دی خو پلان کې دی کې یو ډیران ته راغلل او هغه ډیران کې یو مردار پرته وه غیر واغسته او بیا را روان شو د دې لږ حقیقت راته بیان کا هغه زنانه ورته وایي ورورې وی څو ورځې وشي موږ په کور کې نهر وو وی زما دا بچي څو ورځې وشو دی خوراک سکاک نه دی کړی وی موږ د لوږې نه هلاکېدلو وی ما دې خپلو بچو ته وی چې ورشئ حرام وي او که حلال وي چرته مرداره راوړئ چې موږ پرې صرف د مرګ نه بچ شو صرف دومره کال ته وشي چې زمنګ دا خېټې ته لږ معمولی راحت میلاو شي چې د الله عبادت پې وکړو د مرګ نه بچ شو د هلاکت نه بچ شو وې دې مې صرف دې دفاره لېږلي وو چې عبدالله بن مبارک دا خبره د هغې خپلې خور نه واورېدلې نو ډېر زیات خفه شو پریشانه شو خا زه به حج لزما زه به سفرې کامه ما سره به خپل راشن پوره موجود وي ما سره به اشرفې په جیب کې موجود وي زما په علاقه کې او زما په ګاونډ کې به یو زنانه داسې پاتې کیږي د هغې زنانه به داسې بچي وي چې هغې به مردارې خوري هغې ته به حلال روزي نه میلاویږي څومره خرچه چې ځان سره راغستې وه څومره راشن ځان سره د حج دپاره راغستې وو د حج د سفر هغه ټولې هغې زنانه له ورکړو او د هغې خوراک بندوبست یې وکړو وي زه حج نه پاتې زه حج له نه زما ځکه الله جل جلاله به زمانه د قیامت په ورځ د دې تپوس کی چې عبدالله بن مبارک ستا په ګاونډ کې ستا په علاقه کې یو داسې زنانه اوسېدله ستا په ګاونډ او ستا په علاقه کې داسې خلک اوسېدو چې هغې به مردارې خورې د خوراک د لاسه الله به ستا نه تپوس کوي که ستا په ګاونډ کې یو ګاونډي دی او هغه یو ټایم روټۍ ونه خوړله په هغه باندې نهره تېره شوه هغه په لوږه باندې شپه تېره کړه ستا نه به الله جل جلاله د قیامت په ورځ د دغې ګاونډي تپوس کوي تا ولې د خپل ګاونډي تپوس نه کوو هغه به لوږه تېروله هغه به تنده تېروله او تا به مزې کولې نو عبدالله بن مبارک هغه ټوله خرچه هغې راورکړله د حج نه پاتې شو چې کله د حج موسم ختم شو حاجیان صاحبان واپس راغلل د عبدالله بن مبارک سره هغه ملګري میلاو شو وي ته کله د حج نه راغلی دی ورته وایي وي زه خو حج له نه یمه تللی وي نه وي ته خو تللی وي زموږ نه مخکې وي ته روان شوی یا حج له تللی وي دی ورته وایي وي زه خو د لارې نه واپس شوی ما وي نه وي موږ په حج کې په خپلو سترګو باندې ته هلته کې لیدلی په حرم شریف کې لیدلی طواف په دوران کې ته زموږ نه مخکې تا طواف کوو په مینا کې ته زموږ نه مخکې روان وي فلانکي ځای کې مخکې وي فلانکي ځای کې زموږ نه مخکې وي عبدالله بن مبارک هم حیران شو چې دا څه عجیبه منظر دی زه خو حج له د سره تللی نه یم او دی موږ ته وایي چې ته خو حج له تللی وي او بیا ورته هغې وویل وي چې کله موږ واپس راتلو وي ته زموږ نه رست وي اوس خو ته زموږ نه مخکې نه دلته کې راغلی نو دی هم حیرانه دی خو هغې خبره منله نه وي نه موږ ته په خپله باندې لیدلی ته موږ ته دروغ وایي وي ته حج له تللی یې نو دی هم پریشانه دی دا سوچ دی چې دا صحیح حساب کتاب دی شپه شوله او د شپې اوده شولو خوب ویني په خوب کې د رسول پاک صلی الله علیه وسلم زیارت وشو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وایي اے عبدالله بن مبارکه وی تا زما د امتی سره همدردی کړې ده دا هغه مدد دی کړی دی الله جل جلاله ستا په ځای باندې یوه فرشته مقرر کړې ده او دا فرشته به هر کال ستا په ځای باندې حج کې تر قیامت ته ورځې پورې د هغې ثواب به تا ته میلاویږي ګوره د همدردۍ څومره لویه بدله ده د عبدالله بن مبارک په ځای باندې به هغه فرشته حج کی او هر کال به حج کی هغه په قبر کې فروت دی او ثواب ورته اغلته کې رسی دی وجن رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه مسلمان به اله کامل مسلمان ګرځي
تر دې چې د خپل مسلمان رور د فاره هغه سیز غوره نه کی کم سیز چې د ځان د فاره غوره دی، کم سیز د ځان ته مرغوب او محبوب دی هغه به د بل مسلمان د فاره هم محبوب او مرغوب ګڼي. چاته مشوره ورکې نو د ښه سیز مشوره به ورکې، د اعلی سیز مشوره به ورکې. زما استاد سوچ وی منګ وای چې زه کامیاب شوې دا بل کس دی تباه برباد شوې، چاله مشوره ورکو نو هغه مشوره ورکو چې یاره ده ته په دې مشوره کې دی لاندې رافری وځي، داسې نه چېرته دې ترقی وکړي. رور په رور باندې ناسو ده، په کور کې یو رور دانه غواړي چې زما دا رور ترقی وکړي، په کور کې یو رور چې بل رور ته مشوره ورکوي نو هغه مشوره به ورکوي چې په هغې کې د دې رور ناکامي وي او دی پکې تباه کیږي. گاونڈی کا گاونڈی تا مشورہ ورکی نو اگا مشورہ ورکی چی دا گاونڈی تباہ برباد شی، او رشتہ دار کا رشتہ دار تا مشورہ ورکی نو اگا مشورہ ورکی چرتا دا سے نہ دا رشتہ دار رانا مخ کلار شی، چرتا دے رانا امپ گاڑے رانا لوئی وانلی، چرتا دے رانا جائیداد ڈیر زیاد وانخلی. زما استا دا حال لے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت تا تعلیم دا نو دا خپل مسلمانان آپس کے بدا سی زندگی ساتھی لکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دا ټول مسلمانان چی دی دا پشان دا یو رجل واحد دی، دا پشان دا یو سڑی دی. یو مسلمان تا تکلیف تے نو دا بل مسلمان بدا تکلیف پزان بانی گنڈی، لکه سرنګي یو انسان دی د لاس ته تکلیف ته نو د زړه ته په تکلیف رسیږي، د خپې ته تکلیف ته د زړه ته په تکلیف رسیږي، د دک په سر باندې تکلیف ته نو د زړه ته په تکلیف رسیږي. نو دا ټول مسلمانان دا داسې دي لکه یو سړی یو انسان، یو انسان ته چې په هر ځای کې په بدن کې په کم اندام باندې تکلیف وي دا انسان په خپله د زړه هغه درد محسوسوي. دقه رنگ یو مسلمان کف مشرق کی وسیگی، یو مسلمان کف مغرب کی وسیگی، او هغه سره الت کی ظلم کیگی دا مسلمان دے فدی بانے مکلف تے چپا اغی ظلم بانے پاغی بانے دے خپشی او کم از کم دا اغا سره د خپل هم دردی اظہارو کی موتا وایو کلا یرا دا خو پاغا بانے تکلیف تے دا اغا خو پا افغانستان کی فادی کیگی، اغا پا پلسطین کی فادی کیگی، اغا پا برما کی فادی کیگی، اغا خو پلانکیزے کی فادی کیگی دا اغا زما سره سواستا. ولما وای چې کله تا ته د خپل یو مسلمان د ظلم حال میں معلوم شي چې یاره پلانکی کس سره ظلم کیږي، پلانکی مسلمان چیرې دا مظلوم دی او تا سره دومره وس شته، ستا دومره طاقت شته چې ته دغه مدد وکړی شي نو دغه مدد تا باندې فرض دی، دغه مدد به خامخا کوي، او که دغه مدد دی ونه کو د قیامت فرض به الله جل جلاله تا نه تفوس کی. ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای اتق دعوت المظلوم، د مظلوم د بد دعا نه ځان اوساتئ، چرته د مظلوم خیرې وانخلئ. فانه ليس بینها وبین الله حجاب، وی ځکه د دو او د الله په منځ کې ګورې پرده نشته دی. د مظلوم د خولې نه آه وتل او ډایرک د الله دربار ته رسیدل دی کې بل حجاب نشته دی فمابین ہاں دا اللہ و فمابین دری مظلوم د فریاد کی. چرتا فقیر تا ظلم اغا سر زیاتے ونکو، چرتا مسکین سر زیاتے ونکو، او ماو تا اگو رکنا دا غریبانان دا فقیران مسکینان ہر ٹیم زماو ستا نوکرائی تا ولار دی، ہر ٹیم ماو تا تا لاس پنامہ بانے ولار دی، بیادا دی سر خلق ولی زیاتے او ظلم کی. زماو ستا چی خیرات وی سوک چی لگو سات والا وی فراخے والا وی ویناگانے والا دا غریبانان او فقیران کی، بیا چې کله ستا خیرات وي نو ستا د خیرات چاول ټول دغه غریب تقسیم وي، ته په کرسۍ باندې سیټ ته ناست وي، او چې کله ستا د واده پروګرام وي د هغې وینا دلم دغه ټول غریب کوي، ستا کور چې دی هغه دله غریب جارو کوي، د کور آبادی دله غریب کوي، دا ټول هر څه دله غریب کوي. نو په کار در چې دغه د بدعا نه هم ځان وساتي، دغه حال هم کله کله تپوسو کی کنه چې یاره د دې غریب باندې څنګه دا شپه پې څنګه تیره شوه، دا ورځ پې څنګه تیره شوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم بدعا کوله اللهم احینی مسکینا، الله جون مال د فقیرای راکی، الله د مسکنت جون راکی، و امتنی مسکینا، الله مرگ مال د مسکینانو سر راکی، وحشرنی فی زمرۃ المساکین، او الله د قیامت فورز می هم د مسکینانو سر زمان حشر ہو کی. دا با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دعا کر